دابیاتی سمات کرد. ولی پلاسو که دزور نیست اصلا چی لوحی دنم آتی؟ سلام علیکم مورد. وعلیکم السلام. او دا تر آتا سوال آره چه بڑ بڑ را تا گوری خوز دارو که گره دا مخت فنا کوا خانا دا ناستی ولی باب دا زمان زخمی شو حضر تو دریگا ز پتے روڑم چی تالو پتے ہو کم نه نه ما تر کپڑا تو کڑی دا دوم را زخم ندی که لوخی دی بینزه دیوی نکور تزا خو مازیگر وقتی راشا جیر خد جی خوز حاضر سالم بیسا جیر خد جی گوره مریم دا نوکرانو سر بدون رو نفری که گی او پسر میرا دا نخیجه موری دا نوکرانو نقطه بنی آنگی السلام علیکم وعلیکم السلام کی تو بڑی روگی شوی او زما انتظار و دن ډیر کړی نو مور یو غو نه انتظار مستا سو ډیر کړو انشاءالله سږی مور دا لسته ولې پچی معمولو وند کی زخمی شوی دی زتال تر گاډی ګرمو मोरे पदा से जलमीज भी सो छे मोरे बल कर आकार कई अदे बताया रहो रे मजदूरी چته دې مزدوریانو کې صرف د دې لپاره چې ستاسو مستقبل جوړ شي ته تعلیم وکې ته تانل وی سړی جوړ شي او چې کله دې تانل وی افسر جوړ شو بیا بستا مورچا کرم کرن کې په کور کې بناستی خپل بچی بوله غټي مورې په دې کما بیا بدا سمو سمو چې تامو پستاره دی دوست تو تو پاره دن تیرې تار دې دې سړی کی تار څه کی السلام علیکم بابا جی وعلیکم السلام مریم بچی سٹڈی دی څنګه बाबा जानी बिल्कुल फर्स्ट क्लास जी वो खबर में याद सा था सफर मैदान के यो कदम द चैनल रुस्त रशम पाते के लिए
مخ کی تنشم تلے کنا سنگ پسنگ ور سر ضرور زم بابا جانی استاس ضروریم استاس پر نقش قدم روانے منم زبا چیز لگا رام کم مرے دپلا خبر نہیں ہوئے عمل پہ کبستا ہوں فیدی دا پارا ہوئی بودا یار غلیدار من تخط را لیو دیگا اکپلی ما شکی دے وارکا مرادا یار دا پزول خبر دی امتحان را نزدی دی پل سبق لتوجو ورکا یار دا خبر پریدا نمر خیست جنی دا کدولی دا مکیدی شی تشایر شی مرادا شنا سلا دم روزگار نیم خانا نو خبر تکوم تا دا دوینی گزار نگه کرده منم او در تنسیت کوم دا غید اپلار دا گزار نزان ساتا اه دیگه داد مریض دا پکار دا داد مریض منشی یوا خبره می واره حساب کتاب دی دومره صفانه دی سچل بل بکی خامخایی خان جی دیوی یوی پیسی حساب بدر کو منشی طول حساب دی گڑ بل دی تو خیر نن سبا کی بی امتیانو شی اور عربا میرا شی بیا با طول حساب کتاب داغ پلا شی اولا منشی تبنن نباد جگار شی صدیوی دا تا تا داسی زمان مولی ساڑی اخکارم منگ تا پتا را چی منگ سر بگاڑی لین جی بولی تا گو باچے خبر دیتا پاتی شوا مزبا دا نسید دا کور پتا سوچ بیو کا منشی سوچ دی خبره وره وایا سدی وانا خپاله ګوره ګلا ته چې هر څوک خو زمانه منیشا کینی انجام به ډیر خراب دی پوه شوې ولی مرد به کې ما ته مرګ منظور دی چې بیا دل تا نه درېږي چې تارا ته زمينه جواب په مینه کې نه را کړې زه به دا پس راځم یو ځل ته بیا هم وې چې داسې غلطي بیا نه کړې خیر اثر دونه خبره او کې سبا ولا سر زمینی خبره مې وای کنه یا وکی بیا خلک یې مخې چې بیا د بادي ګرله بچا مې ان تو خیان ته فلار کې نذری بیا به نکو نوري موخې سم تیز ہوا ہے ہاں جی زما دین پہ دنیا خور دا نما دا پلارم تو بیا بدا سے نکو ایک دی دا پلار سے گناہ دا دا پلار دی سے گناہ دا ہاں جی مر بشی مر دی شی زدہ چا پروادار نیم بس تے خان جی دا پلے خاتے روکا انشی ریک دا یا لکا بیا میدل تا دا دیکھ کری پا کسو کیونی دیکھنا دا پیرا بدی دا سر شندم چابی سشو زم مور پسی چی چابی تی رو السلام علیکم جی وعلیکم السلام زبلیم جی بولے بچے خیر شو ولی بے وقت راغی مورے چابی رانا روکا شو ہوا نہیں پتا سر چابی چے زاوا
زکر درته ویم چې لږ احتیاط کوه چابی دنه وکړو اوس دارو کنه کې بل چابی بیا نشته رسید امور زدل خزا ورته خانجی، دا پاکیری زمکا، ستاسو دا زمکی نه داوه بلا لار نداری که اخلی نو تاسو بیاخلی، بل سره نیشی اغشتی لکه سودا با زمان پا مرزی دیگا آو خانجی، دا غسی دا سامورم ککلی احوالیکم سلام، رادا بچی کی نه رادا؟ وای کنه سودا امتحان دیو شو آسان کو گران کاکا جی ہر کار گران دے چی بی خبر اپی ورزی او ہر کار آسان دے چی دماغ کی نظان خبر کڑے وی ہاں نو مطلب ستا دا دے چی ہر سر سٹڈی پکا آو بلکل کاکا جی منشی دا زمان غروار دے سعود نن دن پس با حساب کتاب دیکھے ٹھیک دا رازا سعود چی کورتن بچی رازا منشی تختر روان نوٹا شو گنا مینه دسی او سیستی چی پردی خپل کی او خپل تی نهیر کی او بیاش پاورد داغی پردی پسون چون کی دوب گرزی مریم دو مینه نوی دوست بدا دوست نوی رور بدا رور نوی اشنا بدا اشنا نوی منم گلا خود زدہ سوچ کن چی سامن تا مینی بسان جانگی مریم تا خود مینی پا درشل لنبی قدم کی ہو دا انجام در سره بیا غم شو گلا دا هر امتحان سنه سنه نتیجه ضرور وی مریم دا هر امتحان دو نتیجه ضرور وی یا پاس او یا پیل گلا ته یو کال فارین بعد پیل کیدل صدا کر خبر ده د مینی امتحان کې اکثر د مینی طالب علم پیل شي او د بهر نه راغلی د مینی نبی خبر د مینی دغه سیر په خپل سر کې اوزی خو زه نه غواړم چې زما د مینی سیر دی ستانه علاوه د بل په سر شي غم مکوا چې وجود کې مساوي رشتا بنه خبری چی اللہ دی مرشد چی راشی بھی اپرا اسلام علیکم وعلیکم السلام سنگئی ستاسو اگزیم ختم شو زمکل آپاتی دی مریم پا دنیا کی سخت کار امتحان دے اگر دلوبی پا میدان کی بھی اگر تعلیم پا میدان کی بھی
او هر امتحان د بل امتحان نه سخت دی. مریم رانی عمري رانی تاسو ساجي به غونډه خبرې شروع کړي. چاچی د امتحان نوم سخت دی. دا خبرې پریږده، خو دا راته ووایه چې څه د واده او د کویدنې غم ته سره شته و که نه. چاچی دا کار مې د اجي ته حواله کړی دی. نه نو ستا د اجي مطالعه جنۍ څنګه ګوري؟ چاچی د مشران او خاص کر د بوډاګان دا کار ډېر په اسانه باندې کولی شي، ځکه چې ډېر په اسانه باندې جنۍ ته وایي چې خدای دې زما ګور جوړه کا او لکان خو به جنکو ده پټ پټ شاندې ګوري. دارا تو وای چې د مینې څه شي مړه کوم اشاره باندې وای کنه د مینې د وزګار خیرو کار دی په پوهو شي یار. پرون راسه وتا د مینې فلسفه بیانولې او نن مینې په زول شو. ګل خانه ما مینې د نږدې نه ولیده چې مینې سي او یو جنۍ ته د خور په نظر هم کتی شي. زما خیال دی اخیرنی گزار دی د جنۍ د پلار نه په سر پوړلې دي، ځکه دې کل سر راغلې دي. مطلب دې څه ته څه غواړې؟ ویل دا غواړم زما دا وطن هر ځوان ستا غونته کې سوچ لري نو دا وطن بسم جنت شي جنت. ګل خانه زما په خیال د مینې په سمندر ورګډ شوې او اسلام مو نه دردي چې واپس دې وځي. مراد یار دریاب ته هغه سړی ټوپ وخي چې لامبو ورځي. د مریم پلارا خوش بچ سعود راغی پتا لک بوج کم شو او دیر خا لگتے او اخر زما وین دن مادر ته خبر کولا وای ما وی چې موږ د مریم سعود لور کو نو خبر خزی یو خبر در تکوم کانه هغه درونی چې پځې پلو او تخ پله لور چانس پر ستا د کشر روز ویری او نو سره خبره کول سبا د خبر کوله. شمیم خبره به واورا چې مور دې خوافی شي د پیغور تما بته لري. بیا می یو خبره به واورا چې ګوره رور مې زی په زی لور ته دا پیغور کوي چې په خپل راکړي ولی بیا دې داسې خبرې سوچ مونې. حالات بدل دی کوت سکین ہو کا دلته سما ته رشتي خبره د بل سره کیږي کتی نو مختی چې زما رشتہ بل سره وشه مخبه دی چې ته خپل رشتي خبره په خلکا و دې کته بچی اوس خو دې مازغه زیل راغل کنه. او مورې بالکل زما مازغه په خپل زیل بچی ته د موټي د پاسه ریبل کې موره د موټي د لاند هو هر سړی ریبل کوي. سکندر خان کته کتلې دي موره خبره دکد نه خبره د مینې ده او زه مریم یو بل سره مینه کوم. بچی داسې موایا په خپل لاس کې ده کنه داسې طوفان به راشي چې لکه د خسکی بم ځان سره یوسي. موره مونږ څه خس نه یو چې طوفان بم د ځان سره یوسي. بچی غډیر ظالم سړی دی موره هغه ستا وخت ته هم نشکته زان پروا نشتا خوب اچھی تا تسونه وای
خیر خودی کنا نن خود پزان دیری گوتی والی دی بی بی جی یمی خبر دینا غلی دی خنجشتا اوشتا خیر خودی مطلب خبر آسان جب کی کہو خپل مطلب کے تاس ماہران وایا وایا مطلب خبر کوا خان جی چپ کم کور کی بیر بھی نو کان والے ہر طرف ناراضی یوا خبر میں واورا سبا غلا سنا مات کم زما کور ته چې د بیر په خیال کانې رو بسری سپړلې خو دې نه وی نه وی بیجی نه خو زه د مریم بیبی رښتا د خپل زوی لپاره غواړم ډیر لا ډیر ښه اوس زما نوکر زما سره ځان برابرول غواړي تر دې خپل قد ته وګوره او زما دې شان شوکت ته وګوره اے تے کم خیال پٹال نوں زان گے ہاں نہ جناب تے خیال پٹال نہیں نسا تے خپل زوی منی مجبور کرن راغم اے نسری لو زما پٹو پڑو ولویش وے منن جی بالکل منم کو استاد پور پٹو پڑو پ بدل کی ما ساسو پور خدمت کر گئی زما د چت د سونی دلان دے ناس کے منم بی جی بالکل منم کو استاد د محل بغاوت پٹی لگے ہوا ور کا گلا زستا مجرم ایم ما تا سر وفا نکڑی شوا خوز مجبور ایم ستا پا نظر کی بزر بی وفا ایم وای کلی دا مجنون بچیا وای وای چه مریم بی بی زما خوردہ
مریم زما مینه ده زما مینه ده وژنم دی وژنم دی مرګ نوم قبول دی خان جی خان جی که زما ځو ستا کې روان تلا سه چوری نو لاسونه ته پرې کا که ستا عزت ته په خیرونو سترګو کتلی نو سترګې تو باسا که ستا د محل دیوانونو ته اوچت کتلی نو سر ته قلم کا خو خان جی چې بے انصافی ته نه ونه شي په انصاف دا دی چې د انصاف مزې برابر ونیسي یو لټ یو اوږد نه یي خبر ډیر جوړه موري تخته دا پاره ګل ته خلاص ته نیمه مړ بیکي ترته دې چپ چپ په خله ګوتنه لاس کې دا لاس ګني دا اور بستا دا بدن نه تورات او شي موري مینس گناہ خو نہ دا ثواب ہم نہ دے خو اس پستاو دا گل پدی کے خیری چے دا یو بل نمونہ م پخلے مرانے موری تا ہر سے زما پ وچ سو اس تو دا گنے انکار کو کتر انکار کے یو کنا کے خدا گجن ستا دا پلار یوی شاری تا نقطہ تا دی او سن غوارم جن نسرین دی بے اولاد شکی سنے ماچیا زریم نہ خفا کی دو چی دا سی دا باندر آئی خون خود تم سم سڑی نے ستا سا خیال دی چی زید بولا دشم دا غواری تو نمورے دے دی نکی چی زدہ سے سو چکم نا نتا بیاغر سر ونی ڈا غری وخی مورے مین دار چا حق دے پا مین بانی سپا بندی خو نشتا خو بس مین اوشی مورے بچی اگر خو خاموش تماش بین با اغه خو سغه حکم نه کو موره که وخ راغو ابا زمانه انکارو نکی او ما سر بسنګ بسنګ ولړی سوه بچی ما ته خو ډیره ګران ښکاری مریم اے مریم څنګه مریم کی بابا یا بارشا ایسا دیکھو دارا تو ہے چیتا بڑے پا کسا کسا سنگا لازگا تا مریم پا کسا کار دی بڑے پوشا سوے پوشا بڑے دا خبرو نا چیبا سنگا اندازہ واقستا اگر کے ٹوڑ ستا ناستا بابا جان خبر دادا بڑے پریک دا بڑے نبا بڑے نبا دا بڑے غزوی یو خبر میں کولاو پا گونو آورا چی خپلا قبلت درست کن پوشوی بجا دا مینه مینه با دی پریری او دا لگ بم منکی پا دیکی بزا من دا طولو خیری خدا دینا سا سنگی انکارو کم یاره که مونچی سه شو آخو ما شرخان سر دقیقه نمی بلای خوری دا مونچی غر کی بوی خانجی تو ایساب بیداد کسی فرق ته دارا توایا مونچی بچی زمیدار لکر از ورکاو نغی کی بچی سپیسی اغسطی او کنا آم خانجی سلگی دیوی تیسی وی دی شربت لو چای لدین اغسطی خوده ی دبی خوبا سی چی دی بچر تی اوسو مور خپکی گا ما دا خود دنیا دستور دی چی دا خان لور رشتی دا داری او غی در ته انکار وکړه بچی پدی نه پاپا خپ پدی چوس په خان مونږه په کلار پرې نه دی
سوکی منشی مالکا وای منشی سدی د خان حکم دے چکور اس پدے ساتھ خالی گئے سباپور با ستاسو کور مون خالی کو اس پدے ساتھ خالی گئے یعنی بیا بم کڑا بار پرتے خیر منشی لکھ شاتے وخرا کا حالا مام ستاسو د لاس ڈیر ریز کھوڑ لے او تا اس تا خو خان معلوم دے کنا سعود خان نسرین اور داغش ہے راغلی و دخان نه د مریم رشته غوخته ها دا غریب سره چې بخیر ته باندې مور شي نو حزیمه خراب شي او اکثر د خپل کتن او چټو چټو ګونه وخی او دا اوب د ګونه انجام سری الله ما ټول وي اکثر سټ لاندې راشي د ګرخانان په دومره تیرولو اوس په در په در ګرځي خدای رحم چې سر په دې ځای مو ته مرشي دی او کنه او دغه تل بچي ماتا تا نوی چی خان با اس مونگا پارام پلی نیدی موری تو منشی نوی کنا تو اس با می پیدا مخ مخ وو بچی نا برد بیدر دغر خلق نیو تا آگوی کور دی چی وی اوزگاره که اوزگار بیکو آگا چا رشتیا ویدی دی چی غریب دی یو در بند و سر در خلو وعلیکم السلام مورے مادر تنے وے چ مریم تم سر ولاڑی مریم پشی پ کمی اترا گلی تامل ت پختو دی پورے بچی تچھ د پورا راوتی نو د پلار د شملی خیال ل ساتلی نی ت مور د حیات سعادت خیال کڑے دی تخپل دی عزت تک رو پڑی تا دی نظر کڑی دی نبشی نا چی بکا مخ پور آگری او ماغ کو واپس تارشا او اونگر باران خلق دی مخ ساسو در رگری نیو اکسکیوز می یا خالا تا تا پس تا سوچ کے پراتے او اے مسٹر ساسو سوچ دی تامینی مجبور کلم اوستا تر کور پورې ضرورت وله اے مستر دسه شمینا تاسو غریب خلکو ته په خن نظر قتل هم ګناشي تاسو رد خبرې ما په مینا سوکړه چې تاسو ته لیلا مجنون کیسه جوړ کړه او نه کده مچېرا پورم خته وای وای بیبی سترګې بدلې دل ماستا ولیدل او زری د دنیا را دومره لری راوستم چې اوس را سره د واپسې لار نشته چپ در باندھ لگی دو بارہ
نو بی بی دا به موږ خدای په بل کور کې راځي دا به ستا په جهیز کې بدل شي ستاسو د نصیب شي هغه بچی لکه زمونږ د کور په وړه راشه ټیک د ډیټا سبا راشه دا چا سره به خبرې کولې ته در سره می خبرې کو څه دې ورته وی یا خزې د مریم خبره مې ور سره کوله ته به ورته سمې دا زما کار دی چې څور ته ویم نو څه نه یار جو تپوس کرم اخبار والے او کومیډیا والے نه یار دا یار غمونو را په مخ کړی دل د چرالی نو ټول غمونه بده ختم شي او یو غم بدرته بسر شي هغه دا نشه مانا بده جانان غم هیر شي تا نه د جانان غم سو چې خپل ځان بم د نهیر شي بس ټیک دا ایمانه ته جانان غم یریږي نو بیا زه په دنیا سکو چې ماشوم سمره خوا نمی غم نمی ارمانو هیڅ خبر نوم د زانا نمی جان نمی جان سیو کل شان جون دم گو ہر جون کی می سکون گو ہر جون کی می سکون گو نلی لاوا نہ مجنون گو نغمازو نہ بل تم گو نہ می غم نہ می خادوا زمالو یا بادشاہی وا زمالو یا بادشاہی وا a
بس تخفل جنت واپس راشه کنا چیز تتا دزانی سو جل کری بس کنا پل جنت واپس راشه بچی پل جنت واپس راشه مورے بس دے ستنے بشے نورا ماں پسے مگر سا پچیت پچیت ایسان تک دلی تا پل رنگ تک دلی مورے تا زمان دا مخ رنگ تک گورے و زمان دا لو جڑا تا چانے دی گتنے پچی سینگی تی رستا مخت گورا تا کسمات ستا سلوک کاری تا بلا کم اموری دخ پل سوزڑو او رنگ تا نگوری مورے رمی وار پسی ہوگی گی مور تا نساز مور تا نکول بان ما تا پتا دا بچی ما تا پتا دا مورے مجانا بیاز اماز رنگ پکی گی بچی تو پا ماں خفکی گی پخ پلے مور خفکی گی تو آو مورے والے نا بچی بیاہ پل پور تا رازہ کنا مورے کون کمیں غلط نمگی گی تا سے موائے بچی تا سے موائے ستا دا مورتانا بغیر نور سوک دی رازہ رازہ زمان بچی سکندر لالا مرے مو زمان لور دا آرورا بلکل ستا لور بالکل سکندر لالا مریم دے کور کے زمان رضی امانت دے او سعود زبنگ ازویرے حیدر مبارک دشا لالا دات نردی ہوتا نیٹا راکا چا خپل لور ترگو رکم لیدارا لکھون دکی وقت را لرا کا کنگا آوکن رو را سن اسا تیاری خوب گو کنگا یہ را خبر دا یو دو آفتے ٹیم بدا نظر کم بس بیا خپل لور ترگو رکم بس ٹک دے ایدارا خواسوس سشو اکا با ہار دیکھ دا دی آواز پون بڑتا صحیح دوش یار سر ٹھوکن موکن در سر درک لگی ہو گنا من زان لپس والا پیدا کر دی یار او دی بلتا دی خیال دی چینن ور سر دی نسون اخوان آستے او دا کن کمان لا بتا نگونی نا بما نگونی بابا او سی خوندو کو زتا پس پٹول کری کی گرزم او تا دل تناستی یز بیا تان با کل سڑی جوڑی کی تا خوز ستڑ کم زانے ما مردانی ہے یار دا می مور دا اے مورے آہا تروائی پرید چی اوخ کے می بشی کی پمخ دا بی گنا جانان را ٹلی مخ دے سے بمور مونگ پس امراد دا بے مونگ پری خوزو ستا مور دا تا پس رات لا خدا سے بنا رات لا سنگا چیزی دا پس راغم موسیقی
مریم ولې څه خبره ولاړه سبو خدای زما زړه ته وکتل زما زړه ارمان پوره شو او ته دې شان دې چاله په وختو دا ورکې او چاله به وختو دومره ورکې چش مار دې نشي او ما هم اورې دلې دې چې ملنګ سوریش وه جوړه راغله او ورسته مینه غوښتله مینه د هر چا حق دی ته مینه نه څوک مینه کولی نشي او به چا سم چللې چې زما مینه ته وګوري او ته دې کړې سردا بچې تاسو دتلا ته ورشو پلار دتا واسه صحیح دی مریم لوری سړی خبرې هی رته موري څنګه سړی خبرې هی لیکم چې د ګل ما سهالي رندار سعود څه شو سعود او مریم شاپینګ لته دي شاپینګ لا سعود په شاپینګ سټ پیږي او ډېر نالایق دی مریم پشاپین کولو کې ماشاءالله ډیر زیات خوښ دا خبره سره ده کنه हाँ केवल 10 रुपये खुराक चलना खुदा मुखर कपड़ा गया नू पति पार की धर्म नकला सीजू صبر وکا زما د پوډریانو خبرې خوخي په دوسرے سو خبرې کول غواړم آ د ګان شېم دې تنتن کلاسې تمونا او پخپل نشنا زادا نک ایمانو نمتون مرا کوا وڑیر خپوڑری ڈیر خو دس اخکاری چی دس تاغ ملنگ دے دل چی زو زو خلق دی پوڑری سر خبری کو ما وایا وایا پوڑری سر از خبری کو الگوانے ماوری دلی دی چیستا ہم سو خوخو آو خان جی ما دا غیر نموشانے دا پانک پل جان اس وزولا کی دی چی دا غیر نموشان لگی خیجی او خا اخی خپل محل بچ کو ما دا غی مخل کرز بہما ما ور تک پل جان نگیکنا
موری صرف یوزل زگل سر ملاوی دل گوالم دا نشکی دی نشکی دی نمنم ستا دا خبر ازو موری پس تا یوز سوال دا تکو چی دا وادین پس پا بیازستانی ایسو نو گوالم ٹک دا خروش تو بگور در پدر کرما مور دامینم ساجی بشه دی اچھی ستا خما تا تبخ کاری تازا چی ڈاکٹر لزو مور ڈاکٹر ما ذرا سکار دی گڑی وڑی موایا رازا رپاسا سلیما وقت
یاد دیشی همون چې په پټ پټ فلم کته او دا جیتا په پته ولګیدا نو پمنګ بسم قیامت هو السلام علیکم خان جی وعلیکم السلام یاله کا کارډونه دروړ کنه خان جی کارډونه خو مروړ او دن نو جره کې می پرې خو زبس خدیو کل راځه درځه کارډونه ډک راځه مریم هغه پوډری تاسو سره مینه کوله او تا ور سره مینه کوله مریم تا خو مال جواب را نکو سودا نو تاسو سره دې خبر لا نیم راغلی چې کله دې جواب وخت رالو نو در بکم کما ته دې نو پته وچه دې خبر لا راغلی نو خو به غصه باندې شوې ولی خبره ته پښتو نه دا اوسه ته خود رالا پنا دنه کی هر سکیږي مینا سے جرم نہ دے اور لور پور خلق گواڑی رشتوں پہ سلی آسمان کی شیو دی منم منم مور مخرا بوا دو جی زور با مریم ستا د واده جوړه ستا په نام راغله او ورشه هغه بدله کزان سنبال کا خپل میک اپ وکړه چې خشتا ناوی نه جوړه شي شابه نه وبا یاله کومشي نا وخت ته دګ مار رانه غو خان جی اوس براشي او کرانغه نو زبر ور پس ورشه چی ګوره څه کار وکا لاړ شو په سر وته کینا دی خلکو باندې اعتبار نه کوي میلمانو د راتلو ټیم شو بچی زه خو هم راځم چې سپیټال ته لاړ شم مورې بس وخت ختم شو بچی الله به دې جوړ کړي مور دوا کوا تاز زویا چو ڈاکٹر لے دی بوزم روکا روکا زویا نظر مریم گیرن کبیا مر شم نو خیر دے یہ دل پتا تو پاد دے لے گئی سنگ بچ بچی Thank you.
بچے بچے تو ڈکو ہی کھنا ہو سلو کا بچے اللہ باہر سے ڈکی مریم کی بھی تو آگل ایسا لیک ساس کے زمان جنازہ ہوا تو والدہ مریم کی ہر روزیں خدای دے خوشان اللہ بلا بلا بلی بچے بلا بلا سبا کو لے کشو چھو ارے مکا وا بولا باہر مکا زمانے یو کا دم مخ کے بولا بولا سبا دا چھنڈا دے پکا نہیں دے پکا